سلام و ورځ مو بخیر دی مال خبرون ته مو هر کلی کوم د ملګرو ملتونو سرمنشي اسلامي امارات ته د دوحې ناسته کې د ګډون بلنه ورکړه. د ملګرو ملتونو د خبر پاڼې له مخې رزماري د افغانستان اوسنیو حاکمانو سره د دوحې راتلونکي ناستې په اړه خبرې اترې کړې دي. خبر پاڼې زیاته کړې ده چې د نړۍ او اسلامي امارات ترمنځ د تعامل لپاره هڅې ګړندۍ شوې دي. د ترکیش هوایی شرکت ایرلاینز له نن څخه کابل ته خپل پروازونه پیل کړل. ترکیش ایرلاینز په یو بیان کې ویلي چې کابل ته به په اونۍ کې څلور پروازونه ولري. د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت هم د ترکیش ایرلاینز د الوتنو بیا پیل تایید کړی او ویلي دي چې دا به هغو کسانو ته لا اسانتیا رامنځته کړي چې د ترکیې له لارې اروپا او نورو هیوادونو ته سفر کوي. د 2021 کال په اګست کې د اسلامي امارات له واکمنېدو سره ټولو بهرنیو شرکتونو افغانستان ته خپل پروازونه وځنډول او د چارې په کورنیو شرکتونو له هغې ډلې آریان افغان هوایي شرکت او کام ایر فشار زیات کړ. افغانستان ته د ترکیش ایرلاین د الوتنو بیا پیلېدل. ترکیش ایرلاین چې درې کاله وړاندې په افغانستان کې خپلې الوتنې ځنډولې وې، اوس یو ځل بیا په افغانستان کې خپلې الوتنې پیل کړې دي. د افغانستان د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت د یوه راپور په خپرولو سره ویلي چې د ترکیې د سفارت شارج دافیر ټینګار کړی چې د دغه الوتنو بیا پیلول د انقره او کابل ترمنځ د اړیکو په پیاوړتیا کې اغیزمن تمامیدلی شي. شرکت هوانوردی ترکی در پالوی شرکت های دبی، در پالوی شرکت های امارات و شرکت های که قطر و شرکت های کلان دنیا از معتبرترین شرکت های هوانوردی دنیا به شمار میره که دارای بلندی بیمه ای فوق العاده بلند است و اعتبار فوق العاده دارند. دا په داسې حال کې ده چې ترکیش ایرلاین د اسلامي امارات له بیا واک ته رسېدو وروسته افغانستان ته خپلې الوتنې بندې کړې وې. د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی کابل کې د ایران له سفیر او د افغانستان لپاره د دې هیواد د ولسمشر له ځانګړي استازي حسن کاظمي قومي سره لیدلی دي. ښاغلي متقی د لیدنه کې د چورلکې د غورځېدلو پیښ کې د ایران د ولسمشر ابراهیم رئیسي او د دې هیواد د بهرنیو چارو وزیر او ملپلاوي په مړینه خواشیني او همدردي څرګنده کړې ده. ورته مهال ښاغلي قومي د افغان حکومت او ملت د تسلیت له پیغام څخه په مننې ویلي چې د ایران حکومت او ملت د اسلامي امارات د تسلیت پیغام د پیښې په لومړیو شیبو کې ترلاسه کړی. ایران او پاکستان تیرایه و رس که شاوخوا یو سلو اتیا کورنی په جبری توګه افغانستان ته راستنه کړي دي. د باختر خبری آژانس د راپور له مخې تېره ورځ یو سلو اتیا کورنۍ له دغو دواړو هیوادونو څخه ایستل شوي دي. په دې راپور کې راغلي چې راستنه شوي کورنۍ د قندار، ننګرهار، نیمروز او هرات له لارې هیواد ته راغلي دي. د یادونې وړ ده چې وروستیو څو میاشتو کې په زرګونه کورنۍ له ایران او پاکستان څخه په جبري توګه هیواد ته راستنه شوي دي. درنو لیدونکو خبرونه هم دومره ملتیا مو منندویم.